was Gray the Darugo Paja. Likwal Alice Nexango, Anzurger Marlene Wieser. Jibare the Darakhte Danish Ketabtun. Jibaren Mohammad Bashir Ghafarzai. یوا وقت یوا وزگرای و چه ایگور خوبی نومیده هغه د اهلی ساریو او مرغانو پاچاو هغه خجوان درلود یوا ورځ ایگور خوبی ټول حیوانات او مرغان یوی غونډې ته راوغوښتل وزگرای وویل زما ملګرو ما تاسو د دې لپاره راغوښتی یاست چې ما یو خوب لیدلی و ټول حیوانات او مرغان غلی و دوی خپل پاچا ته په غور غوږ ونیولو پاچا وویل ما خوب ولید چې په مځکه کې نه خوراکي توکي او نه اوبه پاتې وي زموږ زیات خپلوان مړ شول کله چې حیوانات او مرغانو دا خوب واورېده دوی اندېښمن شول پیشو وویل موږ څه وکړو چرګې او مرغابۍ یوه نظریه یې درلوده دوی وویل راځئ چې زموږ هر یو خواړه راوړو او پاچا په ګدام کې یې واچوو ټول ساریو دا نظریه ومنله پاچا یو قانون جوړ کړ هغه وویل پرای راوری هر څوک چې زما ګدام ته خواړه نه راوړي وی ترای او بیای ما ته راوړی خو له هغه ژر وروسته د دې وخت و چې یو بل پاچا باید په فارم کې باد پادشاهي وکړي ټول حیواناتو او مرغانو ناسته وکړه او پیشو یې خپل نوی پاچا وټاکلو خو وزګړی د پیشو له پادشاهۍ سره مخالفت وکړ هغه وویل زه پاچا یم بل پاچا نستم زه د بل ساریو امن نه منم حیوانات خواره د نوی پاچا ګدام ته یوړل خو وزګری هیڅ شی هم نه وړل غوا پوښتنه وکړه کله چې وزګری پاچا و موږ ټولو د هغه امر منلو اوس هغه نه غواړي د زموږ د نوی پاچا اطاعت وکړي موږ باید څه وکړو ټول اهلي حیوانات او مرغانو په غصه وو ټول وډونګېدل هغه فکر کوي چې زموږ څخه متفاوت دی سپی وویل کله چې هغه پاچا و ما له هغه سره مرسته وکړه زه د شپې له خوا ویده نه شوم زه تل د هغه سره وم او چمتو وم چې له هغه سره مرسته وکړم پسه وویل ما هغه ته خپل وړې ورکړې تر څو د هغه ماشومان پریزان وپوښي خوک وویل کله چې هغه پاچا و هغه خپله ملګرو ته وویل چې زه زیات خوراک کوم خو زه په ډېرې وخت د هغه په بند کې وم زمکه به مې کیندله او د هغه د جوارو او ګدنو خوشاوه به مې کوله پسه پوښتنه وکړه هغه څه وویل چې ته زیات خوراک خورې آیا هغه فکر وکړ چې د تل لپاره به پاچا وي پسه زیاته کړه هغه وپوهوئ چې هغه نور پاچا نه دی زه نه پوهیږم هغه ولې فکر کوي چې زیات مهم دی ټول حیواناتو وخندل او هوکړه یې وکړه چې وزګری باید پاچا ته خواړه یوسي پیشو پاچا وزګری ته امر وکړ چې هغه ته راشي کله چې حیوانات لارل چې وزګری ونیسي هغه په څوکۍ باندې ناست و او یوه پښه یې په بله اړولې وه وزګری وویل زه باید پیشو ته لار نشم له ما پرته بل پاچا نستم کله چې ته پاچا سې ته تل پاچا وې پسه وویل موږ به تا په پړي باندې وټرو او نوی پاچا ته دې به یوسو غوا وزګری په خپل لکۍ پورې وټرلو وروسته یې پاچا ته کش کړ پسه مرغابۍ سپی خوګ او چرګ په داسې حال کې چې غوا وزګری کشولو خوشحالي کوله دوی ټولو چغې کړې دا سرتنبه وزګری زموږ نوی پاچا ته بوزه له همدغه وخته راهیسې هر وزګری د کشورو پر مهال له حرکت څخه انکار کوي هغه فکر کوي چې تاسې د پاچا محکمې ته بیایي پای